د 1940 په عنوان یو بحث و او یوه اونیزه چې هدف دا دی چې پیل سي باید او د نن ورځې د تاریخ یو جالبه پیښه چې یوه بهانه د دې بحث لپاره د میرزا عبدالقادر بیدل د زیږېدو ورځ هم دا فکر کوم او بله د جوزا 22 دا هم یو مناسبت لري او ترې استفاده کوو په دغه مناسبت او په پیل کې هم باید یادونه وکړو د حیدري وجودي مرحوم چې پرون مو لاسه ورکړ او د هغه یاد تلپاتې دی یو ځانګړی شخصیت د افغانستان د ادبیاتو دی خصوصا د عرفاني ادبیاتو زه پیل کې خپل څو خبرې لرم البته ځینې به په دري وکړم چې استاد هم راسره په فضا کې شي ځینې به پښتو چې همداسې مې یاداښت کړي دي زما خبرې به کېدای شي یو منظم ترتیب ونه لري فقط د یو لوی تصویر لپاره دي چې د سیمه ییزو ادبیاتو یا منطقي ادبیاتو هغه وړاندې کړي یو تصویر وړاندې کړي لږ ته لږه زمونږ فرضیه او زمونږ پوښتنې او زمونږ مقصد ترې وړاندې کړي روښانه کړي د افغانستان او د سیمې هیوادونه په تیرو 2 پیړیو کې شاوخوا د تاریخي نظره کم زیات یا په 3 پیړیو کې کوم ډول مشترکې تجربې په ادبیاتو کې درلودلې دي یا یې درلودلې دي هغه څه دي آیا مشترک یا منطقي ادبیات د تجربې په اساس باندې د محتوا له نظره موږ تشخیصولی شو که نه شو تشخیصولی ادبیات یعنی په دې تعریف چې د حواسو عواطفو د لیکلو او نالیکلو ټولو تجربو انعکاس چې هغه کې شفاهي ادبیات هم شاملیږي تاریخي هم شاملیږي متني او کتبي هم شاملیږي نظم و نثر دا ټول پکې شاملیږي حتی زه علاقه لرم چې پکې هنر او موسیقي هم شامله کړو ځکه وروسته کې زموږ تړاو د سیمې سره د موسیقي په اساس د هنرمندانو له طریقه سوی دی مثلا د ایرانی شاعرانو شعرونه دلته ویل سوي دي د دزي مثلا په تاجکستان او هند کې ویل سوي دي په نور هیوادونو کې ویل سوي د شاعرانو کلام د هنرمندانو په واسطه ویل سوی دی او د اړیکې جوړې کړي دي بل مقصد د ادبیاتو نه هویت دی په تاریخي لحاظ هم ډېر معنادار دی له سیاسي اړخ هم ډېر مهم دی او داسې خپله د افغانستان تیر حکومتونه په دغه دورو کې د سیمې حکومتونو کوم سیاستونه درلودلي دي چې د کې هر یو خپل ځای پیدا کوي خپل هویت او خپل تعریف او خپل تاثیر پیدا کوي دا هم مهم دی چې په دغه بحث کې هیله ده چې پرې باندې مرور وشو کړئ او اشاره وشو کړئ ته استفاده وکړو ډېر تمرکز پر دې دی چې د افغانستان د تاسیس نه را دې خواته دغه دورې په نظر کې ونیسو له تاریخي اړخه په دې کې د افغانستان د ادبیاتو د تاریخ عمده روایت دا دی چې افغانستان د خپلو غربي سیمو او د شرقي سیمو ترمنځ یو مرکز دی او د ارتباط او د فرهنګي لیږد نقش درلودلی دی او ډېر زیات مهم نقش درلودلی دی چې موږ اوس مثلا که حتی سبکونو ته راوړو د هندي او عراقي سبک تړونکی دی یا منځ کې د خپل د سبک درلودونکی دی مرکزي معنا باندې په هر حال دلته یو ځانګړی نقش درلودلی دی هغه اوس موږ ډېر مسلکي تمرکز پر دې نه کوو چې سبک او معنا او مثلا د هر شاعر خبره دی خپل ځای کې د یو فرانسوي څېړونکي انګیټل دوپرون په نامه په 1901 کال کې استاد احمد علي کوهزاد یو روایت کوي چې هغه ویل چې زموږ ادبیات د دغې سیمې ادبیات له خپلو دوو خواو سره د ماورا النهر او د هندي ګورګاني له تمدن سره په دغه ځای کې د ځینو مشابهتونو له مخې او حتی د هغه د یونان بحث هم شریکوي چې د ځینو تجربو او د ځینو مواردو له مخې ډېر مشابهتونه لري هغه مشابهتونه مثلا په راکړه ورکړه کې دي په تګ راتګ کې په مذهب برخه کې دي په معرفتي تجربو کې دي په سلطه کې دي او په هغو چارو کې دي چې په ګډه سره پیل شوي دي په دې هیوادونو کې او دا د ادبیاتو هغه سره راوړي محتوایي شراکت چې زه وروسته کې لږ څه نور هم روښانه کوم کله چې په موږ 2 پیړۍ وړاندې ځو د افغانستان لپاره کتابونه په دغه دوو خواو کې چاپېدل راوړل کېدل او دې هم نقش درلودلی دی د ادبیاتو په لیږد او انتقال کې مرکزي کولو کې خپرولو کې د ژبې په ژباړه کې د هغو د محتوا په اخیستنه کې او په دو کې تر هغې مخکې چې افغانستان کې کابل کې مطبعه جوړه شي 1.5 کاله کم زیات
او دلته د اثار چاپ سي بیا حتی د هند د فارسي ژبو او د دري ژبو ادبیاتو کتابونه هم دلته په کابل کې چاپېدل. تر هغې مخکې موږ د هند نه دا مواد اخیستل، د هغې د چاپخانو نه دا مواد راتلل دلته، او دا هم د شراکت یو ډول ښیي په ادبیاتو کې او یو نقش ښیي، یو ځانګړی ځای تعریفوي. ډېر جالب زما لپاره دا و چې په سراج الاخبار کې د یو رسنۍ په توګه ادبي تحلیلونه راغلي دي، ادبي ټوټې راغلي دي، د شاعرانو په هکله باندې لیکنې راغلي دي، یعنې ادبیاتو په اړوند د حکومت سیاست ښکاره شوی دی او دا ډېر جالب دی. تر نن ورځې پورې موږ په دغه ډول سره زه فکر کوم په دومره روښانتیا سره نه لرو. مثلا هلته چې محمود طرزي کوم ډول د افغانستان د ادبیاتو د تاریخ او د سبکونو او د یو ډول عرفاني ادبیاتو دفاع کوي په سیمه کې، زه فکر کوم په هغه کچ سره موږ بیا نه دی په هغه ډول مطرح کړی. وروستي روشونه یا موزیګرۍ ټولې د اطاعت او د پیري و مریدي او د صوفیانه طریقو هغه ډولونه و ډېر زیات. استاد عبدالحی حبیبي په ادبیاتو کې خو ډېر ځانګړې څېړنې لري، ډېرې ځانګړې څېړنې چې هم د 1940 نه ور اخواته په بېلابېلو یو خاص مرحله کې مجموعه راټولېږي، ترې هم را دې خواته چې هغه حتی د فردوسي د شاهنامې په هکله باندې خپل روایت لري او څېړنه یې کړې ده او وړاندې کوي. د هغه د روایت ښه والی دا دی چې په افغانستان کې د افغانستان په تاریخ کې او په فرهنګ کې د ادبي زیرمو او ذخیرو لپاره هغه ذخیرو ته یو ځانګړې کتنه ده پکې، او د حکومت سیاست داسې یو رقم لوري ته غواړي دعوت کړي چې د هغو ذخایرو نه استفاده وشي، هغو ذخایرو نه فرهنګي استفاده وشي، سیاسي استفاده وشي، او حتی بیا اقتصادي او نور ډول. چې بیا د ده مهارتونه، د ده ځانګړي کوششونه چې په تحقیق کې سوي دي هغه هم ډېر زیات مهم دي او د یادونې وړ دي. مثلا دی د لاهور کتابخانو ته ورغلی، ډهلي کتابخانو ته ورغلی دی، د تاجکستان کتابخانو ته د اړیکې درلودې او له هغو ځایو یادښتونه لري او خپل ادبي بحثونه منظم کړي دي، وړاندې کړي دي. استاد صدیق رښتین مقالو په مجموعه کې مې یو شي ته متوجه شوم چې موږ په همدغه 20مه پېړۍ کې په اولې نیمایي کې خصوصا یا د شاهي د ظاهرشاه د دورې په دیموکراسۍ لسیزه کې کم و زیات وړاندې کلونو یا وروسته کلونو کې موږ سیمه ییز او نړیوال کنفرانسونه درلودلي دي، ورکشاپونه، سیمینارونه او کنفرانسونه، او دا ډېر زیات مهم وو. مثلا دوی تاجکستان ته چې تللي دي، هلته یې د یو نړیوال کنفرانس یادونه کړې ده چې دوی پکې ګډون کړی دی. هلته د شاعرانو و ادیبانو ترمنځ تبادلې سوي دي، کتابونه ورکړل سوي دي، اخیستل سوي دي، بحثونه شوي دي، خبرې شوي دي. مثلا استاد رښتین د سید جمال الدین په هکله لیکلي وو چې په تاجکستان کې ما سره یو محقق څېړنه کوله، خبرې راسره کولې، د خپلو څېړنو په اساس باندې ویل چې مثلا د دې ترڅنګ چې تاسو د ایران او د افغانستان د اول رئیس سید جمال باندې د هغه په ادبي اړخ باندې هم خبرې شته دي چې مثلا په ادبیاتو کې څنګه ښکارېږي دی څوک دی، هغه ادبیات فارسي ادبیات دي په یو معنا سره که دري ادبیات دي، مثلا داسې بحثونه او خبرې شوې وي چې ښي اشتراک شته دی او خبرې دغه کچه کې شته ده. یو بله جالبه تجربه دا ده چې د امان الله خان نه را دې خوا ته زموږ ځینې ادبي کرکټرونه عین وخت کې هم ادبي کرکټرونه دي هم سیاسي کرکټرونه دي، او له دې سره څو شیانو ته متوجه کېږو. یو دا چې په 20مه پېړۍ کې داسې بدلون راغلی دی، داسې تحول او تغییر راغلی دی چې د ادبیاتو محتوا ډېره سیاسي شوې ده او هلته یې بېلوی بیا سخت دی. دا زموږ د مثلا د شمال لوري هیوادونه خصوصا د هغه وخت د 20مه پېړۍ شوروي ووایم چې اوس روسیه ده، د دو ادبي تجربې ډېرې ځانګړې دي، فوق العاده په دې هکله باندې مهمې دي چې بیا وروسته کې کولی شو ووایو چې هغه مارکسیستي او په ټوله کې ډېر د ټولنې د طبقاتي تحلیل هغه دی، د احساساتو غبرګون دی، ښودنه ده په ادبیاتو کې. د دغه دورې چې موږ وایو چې زموږ ادیبان ډېر ځانګړي وو، په دې دوره کې مثلا د عین وخت کې دوی مثلا سفیران وو، وزیران وو، صدر اعظم وو، مثلا دوی عین وخت کې هغه که څه هم تاریخ کې دا نور هم شته، وړاندې هم شته، مثلا دا په احمدشاه بابا کې هم شته دی چې هم شاعر دی هم سیاستمدار. خو د 20مې پېړۍ دا ډېر برجسته دي چې حتی سړی ورکېږي لکه اقبال غوندې چې ووایي دی اوس سیاستمدار دی، واقعا کې ادیب دی، او حتی کولی شي ووایي چې دی یو ډول مغالطه ده، د ایډیولوژیکي مغالطه ده په ادبیاتو په سیاست کې، خو خپل هغه لري، خپل قضاوتونه پرې کېدلی شي. طرزي جغرافیه مثلا په شعر توضیح کوي،
مونږ څنګه بیان کړو تیزی څوک دی شاعر دی که مثلا د افغانستان اول خارجه وزیر دی د افغانستان دغه دوره د حکومت پالیسي جوړونکی او ځانګړی سیاستمدار دی غلام محمد طرزي د پلار عین وخت کې د ترکیې د هند د عربي ادبیاتو تجربه لري او راځي په افغانستان کې د هغو ادبیاتو اړوند داسې روزنه کوي یا لږ څه لږ خپل کورنۍ کې د هغه روحیه داسې پرېږدي چې حتی د ملکه ثریا په دریځونو کې بیا ښکارېږي دا چې دوی د افغانستان د ادبیاتو په رابطه د فرهنګ او د تاریخي زیرمې په اړوند یو ځانګړی سیاست پلویتوب کوي ښکاروي چې دوی یو موضع لري په دې رابطه باندې او هماغه تعقیبوي ډېر زیات کسان په دې برخه کې لرو نو چې مهم او مشهور دي دربار سره رابطه لري ادبیاتو کې ونډه لري له طرزي را دې خوا ته مونږ بیا د امان الله خان را دې خوا د ظاهر شاه په دوره کې خصوصا د نادر شاه ظاهر شاه دوره کې خصوصا ډېر زیات عبدالعلي مستغني ملک الشعراء بیتاب قاری عبدالله او بیا همداسې وروسته چې دې خوا ته راځي غفور ندیم موسی شفیق عبدالهادي داوي هم مخکې کې شمس الدین مجرو الفت خلیلي زحما ژوبل رحیم الهام او تر اوسه چې بیا وروسته کې ډاکټر مجاور احمد زیار ادیب او ژبپوه او یو ځانګړي فکر پلوی دی ښه یو د خپل خبرو واضح برخه ته که راورسېږم تر اوسه پورې یو څه ګاډې واډې مې ویلي دي زمونږ د افغانستان تجربه په ادبیاتو کې یو تحلیل ترې ایډیولوژیکي سیاسي دی چې مونږ له شمالي هیوادونو سره پکې مشترک یو تاجکستان ازبکستان د هماغه وخت شوروي او روسیه چې په ادبیاتو کې خصوصا شلمه پیړۍ کې یو خاصو کلونو کې یو دوره کې دوی د ادبیاتو محتوا بدلوي انقلابي ادبیات اوس نه پوهېږم مارکسیستي ادبیات طبقاتي ادبیات یا دغه ډول تحلیلونه په دې کې ډېر برجسته شی چې دی فقر دی ډېر وتلی شی تفاوت دی ډېر وتلی هغه مفاهیم عمده مفاهیم چې بیا وروسته کې مونږ جګړه لرو جنګ لرو چې بیا د هغې سره مقاومت ادبیات منځته راځي زمونږ د دغه سیمې هیوادونو سره د ادبیاتو محتوایي اشتراک په دغه ایډیولوژیکي او سیاسي مفکوره کې دی له دې ور اخوا ته وړاندې چې دغه ډېر لوی ټبر کې مونږ مشترک محتوایي تجربه لرو په ادبیاتو کې هغه عرفان دی د مذهب او د ادبیاتو مشترکه تجربه چې هغې کې نو مونږ ډېر زیات د افغانستان ډېر وتلې څېره لري هم په خوا تاریخ کې هم په دغه دوره کې ډېر فوق العاده کرکټرونه د بلخي دوره هروي دوره چې مثلا هغه ځای کې تاسو د مولانا یادونه کوئ هغه ایران غلا به پرېږدو چې هغه شته ده نو د هرات د تمدن دوره بیا په دغه د افغانستان د تاسیس نه را دې خوا ته هم مونږ په دې هکله باندې ځانګړې تجربې درلودلې دي چې زمونږ شاعران په یو ډول نه یو ډول سره عارف شاعران دي یو ډول سره خدای سره په ارتباط شاعران دي یا د خدای په هکله خبرې کوي یا دغه محتوا کې دي یا د مذهب سره نږدې ګډ دي چې ما مخکې د حیدري وجودي یادونه هم وکړله په دې اخر کې د دغو سیاسي ایډیولوژیکي ادبیاتو د لږ مشخص کولو لپاره مونږ په شلمه پیړۍ کې د ادبیاتو د محتوا په هکله باندې د ځینو شاخصونو یا د ځینو خصوصیاتو نومونه اخیستلی شو د شلمې پیړۍ د ادبیاتو زه فکر کوم ډېر مهم او عمده مفاهیم د مثلا وبخښئ چې زه خپل نقطې ته راسم د انقلاب د حماسې ورځني ژوند نشنلیزم ملیوالی فمینیزم جګړې او سولې ټولنیز تحول او بدلون نوښت او د نوي انسان تجربه او نهیلیزم په یو ډول سره د دغو هغه دي خصوصیات دي په ادبیاتو کې ډېر ښکارېږي چې د دوی ټولو یو بل سره رابطه شته ده د نهیلیزم او د انقلاب رابطه شته ده یو بل سره د مارکسیستي مفکورې او د رواني وضعیت د ټولنې رابطه شته ده یو بل سره او دا سره تشخیصولی سو بیلولی سو په دې کټګورۍ کې د افغانستان ډېر شاخص او ځانګړي خصوصیتونه مثلا د دغو کمونیستي مفکورو په زه نه پوهېږم چې څومره دقیق دا اصطلاح دلته کاروم د ادبي دورې حماسي نشنلیستي او د وطن دوستۍ اوچت هغه لري خاصیتونه لري
مثلا سلیمان لایق او واصف باختري او بارق شفیعي او دوی د دغه برخې ځانګړي استازي دي. مثلا زه فکر کوم موږ د سلیمان لایق او د بارق شفیعي او د دوی په شعري مجموعو کې نیمایي هغه شی چې تر ټولو ډېر زیات تکرار پیدا کوو هغه وطن او وطن سره مینه او د بدلون پلویتوب دی چې دا ډېر زیات مهم و. یو ځای کې مې لوستلي و د ایران د شاعرانو په 40مه 50مه او 60مه لسیزه کې 14مه پیړۍ چې وایو د ایران د ځینو شاعرانو او د استاد خلیلي لیکونه سره تبادله شوي دي او په دو کې بعضې وخت د شعر په قریحت د شعر په توانمندۍ د ادبیاتو په کمال د ادبیاتو پر تاریخ قضاوتونه یو بل ته ویل شوي دي ورکړل شوي دي. بعضې وخت طعنې، بعضې وخت کنایې، بعضې وخت توصیفات، بعضې وخت مینې او درناوی او احترام یو بل ته لیږدول سوی دی. دا ښیي چې موږ یو خاص ډول دریځ درلود او خاص ډول زموږ کرکټرونه یو تصویر لري په ادبیاتو په سیمه کې په منطقه کې. د دغه ټول مجموعې د نقد په هکله باندې بیا هم دا ویلی شو سره د دې چې د 20مې پیړۍ یو مشخص خاصیت دا دی چې د ادبیاتو محتوا کې بدلون راغلی دی، ولې اوس هم زموږ ادبیات د دغه سیمې ادبیات د کلاسیک فشار نه دي خلاص شوي. شکل به خلاص شوی، محتوا نه ده خلاص شوی. محتوا معمولا دغه مفاهیم کوم چې وویلې دغه کې راڅرخېږي او راګرځي او همدې لپاره موږ مکتبي تفکیک نه لرو د ادبیاتو، موږ ځایي او جغرافیایي تفکیک لرو. موږ مکتبي تفکیک نه یم مخ او هغه مثلا موږ ووایو چې عرفان او سیاست او دغه سره چې د څومره بیل دي څومره بې مکتب ګڼل کېږي دا خپله برخه. ځینې ښه شیان ښې نقطې درلودلې په نقد کې هغه دا دي چې مثلا ورسره د ښځو ادبیات منځته راغلي، ورسره د ماشوم ادبیات منځته راغلي، د سولې او د جګړې ادبیات منځته راغلي، د مقاومت ادبیات منځته راغلي، یادښتونه شوي دي، د بدلون ادبیات، د تغییر ادبیات منځته راغلي، د موسیقۍ لپاره ادبیات منځته راغلي او ژباړې شوي دي چې دا ډېر زیات مهمه ده. زما په نظر د مهاجرت او د ژباړې تجربه په ادبیاتو کې د 20مې پیړۍ لپاره وتلې نقطې دي، د ټولو سیمې لپاره، د ټولو هیوادونو لپاره، د افغانستان لپاره هم همداسې. مونږ افغان ادیبان درلودل چې مهاجر شوي وو په سیمه هیوادونو کې اوسېدل، دوی هم د اغزي تجربه او احساسات او تاثیرات درلودل، هم د خپل هیواد ادبي تولیدات درلودلي دي چې دا د مهاجرت ادبیات دي، خپل خصوصیات لري او په 20مې پیړۍ کې پراخ پیمانه منځته راغلي دي. یو بل یې مونږ متاثر کړي هم یو. ژباړه د مهاجرت ترڅنګ بل هغه څیز دی چې په 20مې پیړۍ کې بیخي ډېر زیات شوی دی او په ادبیاتو کې هم خپل تاثیرات پرېښي دي. مونږ د غرب نه ایران د غرب نه ډېر راخیستي دي، ایران او ترکیې یو ډول سره، او د عربو نه دلته راغلي دي شرقي هیوادونو کې په افغانستان او هند کې ژباړل شوي دي. هند د خپل تاریخ او د غرب نه په تجربې سره او په ټوله کې د 20مې پیړۍ د لویو تغییراتو تر تاثیر لاندې د ادبیاتو ژباړې شوي دي په بېلابېلو هیوادونو کې. ما چې کوم تاریخ ولوست هغې کې لیکلي وو چې ایران د آلمان د ادبیاتو نه په اول ګام کې زیات متاثر شوی دی او بیا د فرانسې چې 20مې پیړۍ کې دا تاثیر ډېر زیات دی څرګند کتل کېږي. مثلا تر ټولو ډېر زیات اخیستل شوی، ژباړل شوی او پلورل شوی کتاب او د هغه په تاثیر کې منځته راغلي ادبیات کافکا دي، فرانس کافکا. صادق هدایت د هغه تاثیر لاندې او بیا وروسته دغه نهیلیستي روحیه په ادبیاتو کې د نورو ګرایشونو ترڅنګ ځانګړی او مهم ځای لري او دا د ایران او د سیمې رواني ادبي وضعیت هم ښکارولی شي، د ادبیاتو رواني سایکولوژي ښکارولی شي. آخري خبرې مې دا دي چې هنرمندانو یو ډول تعامل په سیمه کې منځته راوړی دی، د هنر د تقلید او کاپي که تقلید او کاپي وي دغه د اخیستنې او د انتقالولو او د ترجمې کولو یو ډول سره د لیږدولو د فعالیت په ارتباط. اوس مثلا د کمپوزونو مسله چې دا خو په داخل د موسیقۍ کې یو بحث وي، اما د شعرونو لوستل د یو ځي بل ځي چې مونږ بیا دا تعبیر ورسره اخیستی چې هنر مرز نه پیژني. د ایران د ډېرو شاعرانو شعرونه احمد ظاهر ویلي دي، د بیدل شعرونه د استاد سرهنګ لخوا ډېر زیات مشهور شوي دي دلته او ساده شوي دي، یو ډول سره لوستل شوي دي. همداسې په تاجکستان کې د افغانستان د شاعرانو
شعرونه لوستل سوي دي د استاد خلیلي شعرونه لوستل سوي دي هغې نه مخکې د ځینو نورو ژباړل سوي دي شوي دي ویل شوي دي چې دا هم د سیمې او د افغانستان اشتراک او مشترکه تجربه او د ادبیاتو محتوا کې ګډ وضعیت ښیي او هیله دا ده چې تمه دا ده چې موږ په ادبیاتو کې روښانه سیاست پیدا کړو او ولرو ادبیات درک کړو ادبیاتو نه استفاده وکړو ادبیات ننیکو ورسره موږ هم ننیسو او په دې توګه موږ د دې په ځای چې د سیمې په کچه یو بل سره د تقابل یا د نه پوهېدنې موضوع کې یو دا بدله سي د پوهېدنې د نرمښت د ګډې محتوا او ګډې تجربې له لارې د نږدې کېدو په تجربه باندې زه فکر کوم نور زما خبرې خلاصې دي استاد به خپلې خبرې ولري د منطقي ادبیاتو د مفهوم په رابطه لري د خپلو مطالعاتو په تقسیم و تجویز کې دی آزاد دی چې څنګه یې رکی. با نام خدا و سلام به شما بینندگان عزیز این برنامه و تشکر از دوستان ما در فصلنامه انسان که این برنامه را در این ایام قرنطین ترتیب داده که مشکلات و معضلات در زندگی انسان همیشه بوده و ویژگی مهم انسان است که با این مشکلات ها مبارزه کرده. این یک نوع مبارزه است که در شرایط سخت و طاقت شکن ما در فکر ادبیات باشیم و در فکر معرفی ادبیات، کارکردهای ادبیات. از این جهت این برنامه دوستان ما در فصلنامه ارزشمند انسان کار خجسته و ارزشمند است. موضوع از این گفتگوی ما چنانچه که دوستان گفتن همدلی در ادبیات و نقش ادبیات در همدلی منطقه‌ای و کشورهای منطقه هست. بسیار یک موضوع زیباست. ما اول همدلی رو تعریف میکنیم، بعد میریم که واقعا همدلی و ادبیات چی پیوندی با هم داره. درباره تعریف همدلی روانشناسان میگه که همدلی یعنی این که شما این توانمندی را در خود داشته باشی که موضوعات و مسائل را از دیدگاه شخصی دیگر نگاه کنی. آنچه را که او میبینه تو هم بتانی ببینی. از چشم او اتفاقات و رخدادها را نگاه کنی، مسائل را از دید نگاه کنی. یا روانشناسان میگه که همدلی پرورش احساسهای خوب است. یعنی شما اگر بتانید احساسات خوب را در افراد بپرورانی و بیدار کنی که او نسبت به فرد دیگر و افراد دیگر در جامعه احساسات خوب داشته باشه، نگاه خوب داشته باشه، نگاه منفی نداشته باشه، بدفکری نکنه دربارش، بدگمانی نکنه، این یعنی شما موفق شدین همدلی ایجاد کنید. باز همین جالب است که عالی همدلی یک مفهومی است تنها روانی نیست، روانشناسانه، روانشناختی. این عالی یکی از مباحث بسیار عمیق و امروزی روش شناسانه و جامعه شناسانه است. آقای ماکس وبر یکی از برجسته ترین جامعه شناسان و اندیشمندان و فیلسوفان معاصر است. او درباره فهم و روش فهم، یکی چطور آدم میتونه خوب بفهمه، کتاب را جناب ایشان نوشته یا درباره عقاید خود، درباره خود، درباره قوم خود، درباره مذهب خود، درباره حزب خود، درباره خود اصلا کتابی نوشته. آقای ماکس وبر میگه ما در صورت میتونیم خوب این کتاب رو بفهمیم که سعی کنیم از چشم نویسنده بفهمیم، از نگاه سعی کنیم او توانمندی را در خود ایجاد کنیم که از نگاه نویسنده وارد شویم رو بفهمیم. بنابراین در مسائل اجتماعی ما رقم است. شما در صورتی به نگاه همدلی میرسین که فکر کنید فلان گروپ سیاسی که این گپ مطرح میکنه، ما واقعا سعی کنیم اونا در دلش چی میگذره، با چی نگاهی این کار میکنه. اما اگر نه
ما با نگاه مثلا نگاه منفی و بد سراغش بریم، از اول فکر کنیم که او گروه باطل است، او مذهب باطل است، او مکتب باطل است، او حزب باطل است. این باعث میشه که ما هیچ وقت نتونیم اونا رو آنچنان که باید درک کنیم. این نگاه حمدلانه نیست. نگاه حمدلانه این است که ما موفق شویم واقعا از آنچه را که اونا خودشان فکر میکنن سعی کنیم بفهمیم. و متاسفانه در تاریخ ما و شما و همه عالی یک از مشکلات اجتماعی ما و شما که منجر به خشونت‌های اجتماعی شده و دهشت افغانی و خشونت را در حد انتحار ترویج کرده و در جامعه ما رایج است، همین است که ما موفق توان نظیر نداریم که نگاه حمدلانه ایجاد کنیم. ما با نگاه پیشفرض بدگمانی و اتهام سراغ تحلیل دیگران میریم. ما فکر میکنیم فقط حق مطلق مستم، هر چیزی که من میفهمم درست است، هر چیزی که من میفهمم بیخی 100% حقیقت است. آنچه را که بیخی کج رفته یا این گروپ آدما بیخی کج رفته، اینا اصلاح شدن این است باید بکشیم. بدترین تصور اینا همه منشأش ناهمدلی است. نگاه غیر حمدلانه است، نگاه تقابل است. اگر ما موفق شویم نگاه حمدلی ایجاد کنیم، نگاه ادبیات میشه. ادبیات حالا نمونه‌هاش بعداً میرسیم. باید ذکر میکنیم که در ادبیات و به خصوص در ادبیات جغرافیایی ما و شما در مولانا، در حافظ، در سعدی، در سنایی حمدلی در اوجش خود است و 7 قرن پیش این حمدلی ها ایجاد شده و طرح شده که این روش های حمدلانه، درک حمدلانه، فهم حمدلانه که در غرب مطرح شده تاریخش از 3 قرن بیشتر نمیگذره. اما در ادبیات ما نگاه حمدلانه ای که دیگران را متهم فکر نکنیم، همه به اندازه کافی حق است. حقیقت مطلق در نزد هیچ کسی نیست. حقیقت مطلق در نزد هیچ کسی نیست. مثالاش از شعران میگیم که چقدر شاعران این را خوب پرورش داده پیش از اینکه فیلسوفان غربی رو مطرح کرده باشه. شاعران حوزه تمدنی ما چقدر خوب مطرح کرده. واقعا عالی اگر ما بتونیم جوانان خود را، جامعه خود را با ادبیات و مفاهیم ادبی و رفتارهای ادبی آشنا کنیم، ما فکر میکنیم ما موفق میشویم با افراطگرایی، با خشونت، با جنگ، با این بحران‌هایی که سال‌ها دامنگیر ما شده مبارزه کنیم. حتی یک نگاه عاشقانه و عارفانه‌ای به مذهب و دین داشته باشیم. اما اگر تو نباشه، اگر ما موفق نشویم این نگاه حمدلی را که در ادبیات ما بسیار گسترده مطرح شده، در این صورت نگاه غیر حمدلانه، نگاه کینه‌توزانه، خصمانه و از روی دشمنی و خصومت همچنان در بین ما ترویج میشه و متاسفانه از این بستر فکری و فرهنگی ضعیف استخبارات منطقه و دشمنان سیاسی ما میآید مهره‌گیری میکنه، جوانان ما را از افکارش که خالی هست سوء استفاده میکنه و این ظرف‌های خالی را از تعصب، خشونت و کینه و خصومت پر میکنه. و دو صورت است که ما شما مثل همین 50 سال و 60 سالی که در آتش میسوزیم توسط همدیگر کشور خود را جهنم کردیم، یک بهشتی به این طبیعت زیبای افغانستان را جهنم کردیم، در دریاها خود میندازیم که بریم در استرالیا و اروپا و اونجا زندگی کنیم. آرزوی ما شده ای. خب این که اونجا کفر کشورهایی است که به یک معنا کفر مطلق است، چرا همه ما شوق اون وطن داشته باشیم؟ به خاطر از اینکه کشور اسلامی خود را پر از خشونت و کینه کردیم. خب این مقدمه را ما به عنوان از گفتم که یک درک تصور و اهمیت حمدلی را مطرح کرده باشیم. حالا نکته بعدی را که من خدمت شما عرض میکنم، از نظر تاریخی جغرافیای به نام افغانستان در طول تاریخ اصلا خود جغرافیای افغانستان نقش پیوند دهنده تمدن ها را داشته. اصلا فلسفه تاریخی افغانستان این بوده که تمدن های شرق و غرب عالم را با همدیگر پیوند داده و به خصوص در عرصه ادبیات و فرهنگ ما شاهکاری به نام ریگویدا یا ریگبید هندوان را داریم که هم یک کتاب ادبی فاخر هست، هم یک کتاب مذهبی و مقدس برای هندوان هست. اینمی کتاب
سروده شده و نوشته شده در جغرافیای بلخ باستان است. ایره زنان و مردان و سرایندگان بلخ باستان سروده و این از بلخ باستان، البته بلخ باستان که میگیم جغرافیای بسیار وسیعی را شامل میشه، بلخ امروز نیست. به این خاطر حال این کتاب تبدیل شده به یک کتاب ادبی و مقدس برای هندوان. این کتاب یک نقشی پیوند دهنده ما بازی کردیم. در کنار از این ما در تاریخ ادبیات فارسی یا ادبیات دری که یک تعبیر هست هیچ فرقی ندارد، ما خوشبختانه برای از اینکه از جهالت ها و ناشنایی های ماست که این تو گپا میآید، گاهی در جامعه ما بسیار مطرح میشه. امسال با دید عمیق و زیبای ریاست محترم جمهور جناب اشرف غنی ما موفق شدیم یک عنوانی را تحت عنوان همایش افغانستان گهواره زبان فارسی دری گرفتیم. این در تاریخ اولین بار در تاریخ کشور برگزار شد و فکر میکنم که برای رسمی یک ختمی برای گفتگوها شد و ما تاکید کردیم که ادبیات دری و فارسی یکی است و میراثی واقعی مردم افغانستان هست و شهرهای افغانستان همگی در این میراث سهم داره. گروه های مختلف سهم داره، بلخی سهم داره، غزنوی سهم داره، گردیزی در تاریخ گردیزی سهم داره. مشترکاً همه افغان ها به این میراث تعلق داره و سهم داره و حق دارند که مساویانه به این بنازه و افتخار کنه. خب ما در تاریخ چی میبینیم که همه سبک های ادبی از افغانستان شروع شده. سبک تاریخ غزنویان اوج شاهکار زبان فارسی است. زبان دری بعد از هیچ دوره پربار و درخشانی به اندازه تاریخ غزنویان وجود نداره. تاریخ غزنویان سبک خراسانی را به اوج رسانده، سبک هندی را جرقه هایش زده. جرقه های سبک هندی از اصل غزنویان شروع شده. سبک عراقی را 30-40% را آغاز کرده، به یک جای رسانده و سرانجام از جغرافیای غزنی و افغانستان این سبک ها آهسته آهسته با قلمروهای دیگه نفوذ کرده، برجسته شده و سبک عراقی در حافظ و سعدی به اوج رسیده. دوره تیموریان باز هم به مرکزیت هرات و توانسته که شاعران سبک هندی را به اوج برسانه و جالب است که از هرات سبک هندی نسج میگیره و آهسته آهسته به اصفهان و بعدش هم در هند تکمیل میشه و کامل میشه. این یعنی این که در سبکه های مشهور ادبیات ما چقدر جغرافیای بنام افغانستان چقدر سهم قوی داره، چقدر قوی داره. از این جهتی خدمت شما عرض کنم. نکته دیگری که میخوایم بگویم، ما و شما اگر بحث تخصصی ما و شما پیوند نقش ادبیات در همدلی منطقه‌ای است، اما یک نکته را میگم، یک کسی را یاد میکنیم از اینجا که مولانای بلخی نه تنها پیوند دهنده منطقه است در حدی که همه او را از خود میدانه و سر از کجا بودن او ما منازعات زیادی داریم که البته ای باید منطقی و آنچنان که هست حل شود. یک راه حل ما هم داریم و او است که خود دوستان ایرانی مثل مرحوم زنده یاد دکتر انوشه میگه که این شاعران و ادیبان مشهوری که ما داریم دیگه واقعیتش است که همه است، اما برای از اینکه معلوم شود که ترجیحاً از کیست ما محل تولدش بلاخ میدانیم. میگه طبق همون گپ بلخی است، آقای مولانا بلخی است. مولانا بلخی کتابش چندین سال در همین عصری که مسلمانان به صورت کلی چهره منفی در جهان داره و به عنوان مردمان عقب مانده، جنگجو و یک جز خشونت و دهشت کاری نداره مطرح است و افغانستان متاسفانه بیشتر از همه دیگه کشورهای اسلامی اینطور یک چهره منفی پیدا کرده. در همین عصر چندین سال کتاب مولانا در آمریکا پرفروشترین کتاب سال شناخته میشه. چرا؟ به خاطر از اینکه کتاب مولانا روایت همدلی انسان است. او بیشنو از ایشون حکایت میکند و از جدایی ها شکایت میکند. این دیگه مخصوص
افغانی، عرب، مسلمان، نامسلمان نیست، این انسان است. و به می دلیل که اینجا حرف دل انسان به عنوان انسان گفته میشه، در آمریکا مطرح میشه. هر تشنه ادبیات و تشنه مفاهیم خوب و نیک وقتی کتاب رو میخوانه، او رو با روح خود، با وجدان خود یکی میبینه، او رو خوش میشه. بنابراین ما مولانای ما بلخی ها و ما افغان ها نه تنها پیوند دهنده کشورهای منطقه هست، از افغانستان، از تاجیکستان تا ترکیه و تا هندوستان، بلکه پیوند دهنده جهان است، پیوند دهنده انسان است. از این جهت هم ما موافق هستیم. وضعیت خاصی داریم. باز با توجه به اینکه برنامه شما مربوط به بیدل است و با مناسبت بزرگداشت از بیدل هم مطرح شده این محفل. بیدل دهلوی، حالا قبل از اینکه چی بخونم یک نکته دیگر هم اضافه کنم، و است که همدلی در یک کلمه ای است که ما و شما مفاهیم مثل انسان دوستی، عشق، محبت، تساهل و مدارا و رفتارهای خوب و اخلاقی بشری در ما باشه دیگه. اگر این تو گپا بود، همدلی خود به خود میایه با تعریفی که در اول شد. همین گپا در کجا بهتر از ادبیات مطرح شده؟ اصلا جای از این گپا در ادبیات هست دیگه، و خوشبختانه در ادبیات مفاهیم منفی مطرح نشده. در کتابای دینی گپای تعصب آمیز از یک تعداد آدمای سطح پایین در هر مذهب و دینی مطرح شده، اما در ادبیات خوشبختانه گپای متعصبانه و گپای تنگ نظرانه هیچ مطرح نشده. و کل شاعران و ادیبان برجسته جهان را شما اگه بخوانید، اونها سعی میکنه یک درد مشترک انسانی را کنه، به عنوان انسان شکایت کنه، گپ بزنه. بیدل دهلوی میگه که ز فرق و امتیاز کعبه و دیرم چی میپرسی؟ اسیر عشق بودم هرچی پیش آمد پرستیدم. دیگه میگه از ما از فرق امتیاز کعبه و دیر را نپرس دیگه. برای یک انسان این اردو یکی است. برای یک انسان اگر خدا را در دیرم ببینی تو خدا شناسی، اما گرد کعبه بچرخی خدا را نشناسی، رفتار خدایی نداشته باشی، چی ارزش داره؟ سعدی در راستای همدلی میگه که بسیار شعر مشهوری داره که میگه بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک گوهرند، چه عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. این یعنی همدلی. یعنی ما باید همچنان که همدلیم که یک دل باشیم دیگه، گویا این که ما و شما که اینجا هستیم یک دل داشته باشیم. همچنان که درد دست مرا او دل درک میکنه، دست تو هم درک کنه، درد تو هم درک کنه. فشار این میشه همدلی. اصلا سعدی میگه که انسان کلیش امیر خم است دیگه، باید ما هم یک نگاهی داشته باشیم. سعدی در جای دیگه در همین شعر میگه که تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. همدلی تنها یک اینطور نیست که شما فقط در وقت خوشی همدل باشین، در وقت خوشی که هر کس همدل است دیگه. همدلی بود دیگه است که شما در رنج هم شریک باشی با او. تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. دیگه ادعای آدمیت نکن دیگه. حال متاسفانه اگر کمی را با مسائل جاری منطقه تطبیق بدیم، دوستان ما که همزبانان خود را در آتش میسوزانه، در دریا میندازه، چطور میتونه ادعای همدلی کنه؟ سمینار همدلی بگیره؟ همدلی نیست برادر عزیز که تو میای فقط در زمان خوشی بیای کنار ما در عروسی و شوق و جشن استاد شوی. همدلی است که تو در هر شرایطی که برادر قرار داره در رنج و مصیبت و غم، تو باید دستش بگیری. امروز جامعه ما که شما هم در اون نقش دارین، شما هم در گدودی جامعه ما، در بحران جامعه ما نقش دارین. در این وضعیت میره جوان ما از سر نیاز و احتیاج خانوادگی و مشکلات فقر و تنگدستی و بیکاری به مرزهای تو مراجعه میکنه. شما چطور میتونید ادعای مسلمانی و همزبانی بکنی و چنین برخوردها رو بکنی که روی تاریخ سیاه کنه؟ متاسفانه این برخوردهای غیر همدلانه هست و نقطه های بسیار سیاه در تاریخ منطقه میشه که ممکنه این جنجالای افغانستان و محرومیت های ما بگذره، ولی این نقطه های سیاه از تاریخ پاک شدنی نیست. متاسفانه امیدوار هستم که این وضعیت
خاتمه پیدا کنه. و دوستان ما بیش از این بر تاریخ روابط ما نقاط و لکه های سیاه اضافه نکنه. نکته دیگر، ادبیات یک جنبه عرفانی هم داره. ادبیات کل ادبیات و به خصوص ادبیات دری و فارسی، در ادبیات عرفانی دیگه اوج همدلی است. دیگه همه انسان ها مساوی دیده میشه. آقای شیخ ابوالحسن خرقانی یک جمله داره، بر سر در خانقاه خود میگه، نوشته کرده بوده، خانقاه داشته، در سر درش نوشته کرده که هر کی در این سرا درآید نانش دهید و از ایمانش مپرسید. هر کی در این سرا درآید نانش دهید و از ایمانش مپرسید. چی آن کس که به درگاه باری تعالی به جان ارزد، البته بر خوان ابوالحسن به نان ارزد. درست است؟ میگه دیگه شما فکر نکنید چی هست، ایمان دینش داره نداره، مومن است نیست. ای که خدا ایره هست کرده و جان بخشیده، معنایش است که در نزد خدا ارزش بودن را داره. وقتی ارزش بودن را داره، ارزش هستی را داره، ارزش نان هم داره که از من یک لبی نان بگیره، ایرم بدن بهش. ادبیات اینطور یک مفاهیم درش هست و متاسفانه اگر کسی این مفاهیم را توجه کنه، ما دیگه امروز دچار مشکلات داخلی هم نیستیم، مشکلات اینطور رقمی هم دیگه نخواهیم بود. مولانا که نام بردیم میگه که به صورت کلی مولانا زبان دل است دیگه، زبان دل کلی بشریت است. ما برنامه ما وقتش تنگ است، نمیتونیم به حکایت های مجموعه مولانا اشاره کنیم که همش تأکیدی بر یگانگی انسان و کرامت ذاتی انسان و برجستگی انسان اشاره میکنه. تفاوت ها را نادیده میگیره، تفاوت ها را همچنان که در قرآن کریم آمده، اونا جز باعث تمایز، باعث تفاخری کسی، باعث برتری کسی نخواهد بود و نمیشه. او میگه که مولانا ملت عشق از همه دینها جداست، عاشقان را ملت و مذهب خداست. عاشقان را ملت و مذهب خداست. دیگه چقدر مولانا تاکید میکنه، مولانای بلخی، که ما روزی اختلافات مذهبی روی از این دو گپا نباید بچرخیم. عاشقان یک معشوق داره و خداوند است، با هر زبانی که میپرسته و با هر شیوهی که میپرسته بپرسته دیگه، او همو باید باشه. باز مولانا میگه که خیر کن با خلق بهر ایزدت، یا برای راحتی جان خودت. در دلت ناید زکین ناخوش، تا هماره دوست بینی در نظر. در دلت ناید زکین ناخوش سور. میخوایی که خودت هم راحت باشی، با دیگران خوبی کو، از دیگران خوبی تصور کو. وقتی که تو از انسانهای دیگه فقط خوبی تصور میکنی، اولین فایده است که خودت خوشحالی. اولین فایده است که تو که میگی که این خوب است، این خوب است، خودت راحتی، خودت میگی خب خوب است که ما در حساب. اما اگر تو فکر کنی که چی بد آدم است، این چی زشت است، این چی بد فکر است، خب اولین کاری که میشه که خودت در اذیتی در دنیا دیگه. نه، اول میگه که تو خوشبین به انسان باش که خودت راحت باشی. اگر خوشبین بودی، ایست که همدلی ایجاد میکنه. خوشبینی هاست که همدلی ایجاد میکنه. و سرانجام او بخش مشهور شعر مولانا است که از محبت خارها گل میشود. یک شعر دیگه هم داره که بازم خیلی قشنگه: جان گرگان و سگان از هم جداست، متحد جانهای شیران خداست. شعر عمیق مولانا است. اینایی که با هم می جنگن و جز جنگ کار دیگه ندارن، به تعبیر مولانا اینا انسان نیستن. جان گرگان و سگان از هم جداست. این گرگان و سگان است که تا هم دیگر دید بر هم دیگر حمله میکنه و چی میکنه. انسان این شیران خداست. دیدگاه مولانا متحدن، همه یکن. اینا جنگ ندارن با هم. خب باز یک مورد هم از شاعران معاصر هم یاد کنیم، از نیمایوشیچ. نیمایوشیچ پیشگام شعر نوی ادبیات فارسی است. او میگه که آی آدم ها که بر ساحل نشسته شاد و خندانید، یک نفر در آب دارد میسپارد جان. نباید، نیمایوشیچ میگه که شمایی که میبینید یک نفر در آب جان میسپاره، نباید بی تفاوت در ساحل بشینید تماشا کنید، باید در نجات از او تلاش کنید، باید در نجات از او. خب متاسفانه راه نجات هم است. یعنی ما همه انسان ها، آدم ها،
دیگه نه آی افغان، آی ایرانی، آی پاکستانی، اینطور نیست. نیما میگه که هر آدمی وظیفه در برابر آدمی دیگه داره که اگه فکر میکنه او در حال غرق شدن است باید از نجات بده. یک یادی هم از علامه اقبال اینجا بکنیم که من در یادداشت‌های خود نداشتم، حال یادم آمد که همین نقش منطقه‌ای هم کامل تر شود. علامه اقبال یک شاعر و یک کسی است که با نگاه ادبی موضوعات جهانی را میبینه و موضوعات منطقه‌ای را میبینه و در عصر خود یک سیاستمداران هم اشاره کردند که یک سیاستمدارانی برجسته هم بود و نقش مهمی در جنبش پاکستان داشت علامه اقبال. علامه اقبال با اون نگاه شاعرانه و عمیق که داره میگه آسیا یک پیکری آب و گل است، ملت در افغان در آن پیکر دل است. از خروش او خروش آسیا و همینطور ادامه میده که این دل اگر احیانا نقش دل را داره این کشور، این منطقه، این جغرافیا، اگر این دل فعال باشه تمام پیکر فعال است، تمام پیکر گل گلزار است. خب حال سیاستمداران پاکستان، حکومت پاکستان اگر تعقیب کننده این نگاه علامه اقبال در روابط ما بود چقدر دنیا گل گلزار بود، ولی متاسفانه که نیست و وقتی که نگاه علامه اقبال حاکم نباشه باز متاسفانه نگاه منفی حاکم میشه. ما متاسفانه دیروز پایان وقت ما شاهد یک خبر بد بودیم و او در گذشت عارف شاعر برجسته ما حیدری وجودی بود که بسیار واقعا حیدری وجودی آخرین نسل شعر کلاسیک زبان فارسی ما بود که به سبک و سیاق کلاسیک شعر می سرود، زبان بسیار پخته و کامل در امو سبک خود داشت، مفاهیم متعالی و عالی را مطرح میکرد و متاسفانه که از زندگی خوبی هم برخوردار نبود و تنها حیدری وجودی نیست، بسیار شاعران ما در این وضعیت هست. من در اینجا هم یک نکته اشاره بکنم که آرزوی همه ما است که و شاعران بیشتر که در وطن خود باشه، در وطن خود زندگی کنه و در وطن خود دفن شود. حیدری وجودی شانس را داشت که در وطن خود با تمام رنج‌ها و مشقت‌هایی که وجود داشت برایش دفن شد و بسیار شاعران ما آرزوی دفن در وطن را با خود برده که در رأسش یک شعر محمود طرزی وقتی ترکیه تبعیض زندگی میکنه یک شعر مشهور داره که آرزو میکنه که خدایا ما کاش اینجا نباشم، تابوت مرا جای بلندی بگذارید تا باد بر وطن. آره تا باد البته این خوب نیست، تا با این تحریف شده است، من اصلش نیست، تا باد وزد است. خب این قشنگتر است دیگه، او نمیخواد که بوی تابوت از رو بیاره در وطن، او میگه تا از وطن بیوزد باد نسیم بر ما. خب این چیز است. یا مرحوم خلیل الله خلیلی چقدر از این شدا داشت. آل استاد واصف باختری پیرمرد شاعر و برجسته ما متاسفانه در آمریکا زندگی میکنه، با مریضی هم دست پنجه نرم میکنه. خلاصه این کار درست نیست. ما کاش که مثل آقای رئیس جمهوری تاجیکستان بتانیم شاعران برجسته خود را بخواهیم، ولو حتی از نظر فکری با ما نبود. بازار صابر خیلی مخالف امام علی رحمان بود، او را طلب کرد، در امکانات خوب به اختیارش قرار داد، سمینارها و جلسات تجلیل ازش گرفت. او تاجیکستان آمد و سرانجام در تاجیکستان فوت شد. این بسیار کار خوب است. خب امیدوار هستم که ما و شما که مرکز ادبیات منطقه بودیم در تاریخ، جغرافیای ما، قلمروای ما، بتانیم با توجه با شما رسانه ها و محافل فرهنگی و حکومت بتانیم یک بار دیگر به فرهنگ و ادب و اینا توجه ویژه کنیم و بتانیم او رستاخیز ادبی رو دوباره در منطقه احیا کنیم و آهسته آهسته از رفتارهای ادبی و همدلانه استفاده کنیم. یک شعر، یک غزلی هست از استاد حیدری وجودی که من این را جستجو کردم و چقدر زیبا این مفهوم همدلی را درش پرورده. این را خدمت بینندگان عزیز تقدیم میکنم. ای کاش که در روی جهان جنگ نمی بود، در کارگه شیشه‌گران
سنگ نمی بود. دنیا همه راحت کده می گشت بشر را، گر فتنه و خودخواهی و نیرنگ نمی بود. زیبا میگه دیگه که اگر خودخواهی و نیرنگ و فتنه نمی بود، اصلا دنیا همه یک راحت کده بود، یک محل آسایش و قشنگی بود. بر مردم آواره زمین تنگ نمی شد، بر مردم آواره زمین تنگ نمی شد، گردیده خود بین فلک تنگ نمی بود. روشنگر دلهای پرم گر ناله شامم سحر آهنگ نمی بود. یک مشکلی در بیت قبلی بود دیگه. گر کوه غم عشق به دوشم نفتادی، هنگام جوانی کمرم چنگ نمی بود. امروز به سرمنزل مقصود زدی گام، دیروز اگر اشتر ما لنگ نمی بود. خب به هر حال برای استاد حیدری وجودی آرزوی بهشت برین داریم. خداوند روحش را از ما و شاد کند و آرزو میکنیم که آهسته آهسته همدلی ما و شما از سطح از این محافل خصوصی فرهنگی گسترش و توسعه پیدا کنه، تمام جامعه ما و شما را در بر بگیره، سیاستمداران ما را به خصوص در بر بگیره که سیاستمداران ما و شما روحیه همدلی، همکاری، همبستگی را پیشه کنه تا جغرافیای شعر و قلم و عرفان که نامش امروز افغانستان هست از وضعیت بحرانی امروز نجات پیدا کنه و دوباره و نقش تاریخی ادبی خود را پیدا کنه. آرزوی خوشی و خرمی دارم برای همه بینندگان عزیز.